السلام علیکم. زه ایمالیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. په دې هیله چې ټول روغ اوسئ. د CSS د کلاس 14مه ویډیو ده. په دې ویډیو کې به موږ تاسو د CSS یو بل پراپرټي چې اوورفلو پراپرټي نومیږي پر دې باندې کار کوو. اوورفلو اصل کې یو ستونزه ده. ستونزه داسې ده که چېرته موږ یو div ولرو او دغه div ته موږ یو هایټ ورکړی وي، یعنې فکس هایټ ورکړی وي، لکه دلته چې ما ورکړی 1500 پکسله. کله چې موږ دې کې ډیټا ورچوو نو تر 500 پکسلو پورې خو دغه ډیټا د div کې دننه راځي. کله چې ډیټا له 500 پکسلو څخه زیات شي نو دا اوورفلو کیږي او له دې div څخه د باندې وځي. اوس سچویشن او یا هم حالت داسې دی چې موږ نه غواړو کومه ډیټا چې د div کې موجوده ده هغه له دې div څخه د باندې وځي. نو په دغه وخت کې موږ بیا د اوورفلو له پراپرټي څخه کار اخلو. اوورفلو ویل کېږي هم چې ډیټا اوورفلو کړي، یعنې د خپلې ساحې څخه د باندې وځي. نو ما جوړ کړی div دی. د div ساحه تاسو ته معلومیږي چې دومره دی، خو کومه ډیټا چې ده هغه ډیره ده او له دې div څخه د باندې وځي. نو زه ګورو چې دې لپاره موږ کوم ویلیوز لرو د اوورفلو پراپرټي لپاره سره کم کار کوي. د دې چې کوم ویلیو د لومړنی موږ سره هیډن دی. کله چې موږ هیډن ویلیو ولیکو مطلب کومه ډیټا چې اوورفلو شوی هغه باید هایډ شي، نو هغه به موږ سره هایډ شي. همدا ډول موږ سره سکرول دی. کله چې موږ سکرول ولګو نو موږ سره دوه سکرول بار پیدا کیږي چې یو هارزنټلی او بل موږ سره ورټیکلی وي او دا موږ سره د div کې موجود دي. کله چې ډیټا اوورفلو شي نو دا موږ سره آن شي. بل موږ سره اټو دی. اټو هم د سکرول لپاره استعمالیږي. اټو کې بیا موږ سره سکرول بار نه پیدا کیږي تر هغه تر څو ډیټا اوورفلو شوی نه وي. کله چې ډیټا اوورفلو شي نو اتوماتیکلی موږ سره سکرول بار پیدا کیږي او سکرول چې دا مخکې نه چې دا سکرول تاسو ولیکئ نو هلته دوه سکرول پیدا کیږي. که ډیټا اوورفلو شوی وي او کنه هلته پیدا کیږي، خو چې کله ډیټا اوورفلو شي بیا آن کیږي. اټو سره هغه وخت پیدا کیږي کله چې ډیټا اوورفلو شي. د دې یو بل ویلیو د ویزیبل دی. بای ډیفالت خو زموږ هر څه ویزیبل وي، ویزیبل یعنی باید اوورفلو شي. نو دا صرف یو ویلیو ده که چېرته کله تاسو هیډن لګولې وي یا مو سکرول لګولې یا اټو مو لګولې غواړئ چې نه ډیټا دی ویزیبل وي یعنی اوورفلو دی وي، نو بیا تاسو کولای شئ ویزیبل ولګوئ، خو ویزیبل پکې مخکې نه موجود دي، دې لپاره څه ضرورت نشته. اوس راځو اوورفلو پراپرټي ته. اوورفلو لومړنی موږ سره چې دی هغه اوورفلو ده. کله چې موږ اوورفلو ولیکو نو دې نه بیا موږ کولی شو هیډن ولګوو، سکرول ولګوو، اټو ولګوو او ویزیبل ولګوو. خو کله چې موږ دې ته سکرول لګوو نو سکرول سره یو ځای دوه سکرول باره موږ سره شو کیږي چې یو موږ سره هارزنټلی دی لکه دا یو، بل موږ سره ورټیکلی دی لکه دا یو، نو دا دواړه موږ سره شو کیږي. که چېرته تاسې غواړئ چې دې نه یو هایټ کړئ، لکه زما دا یو نه دي پکار، نو د هغه لپاره بیا موږ سره دوه نور پراپرټي چې موږ سره اوورفلو ماینس ایکس دی او بل موږ سره اوورفلو ماینس وای دی. اوورفلو ماینس ایکس د هارزنټلی لپاره استعمالیږي، اوورفلو ماینس وای د ورټیکل لپاره پکارېږي. اوس زه وایم چې دې کې د موږ سره د هارزنټل چې کوم سکرول بار دی دا زما نه دی پکار، نو بیا موږ چې کوو اوورفلو ایکس لیکو او هغه ته ویلیو هیډن ورکوو. چې کله هیډن ورکو دا به موږ سره هیډ شي، او که چېرته تاسې وای هیډ کول غواړئ نو تاسو کولی شئ دا هیډ کړئ. نو دا موږ سره هغه پراپرټیز دي. زه اوس ایډیټر ته ګورو چې په اصل کې موږ دا څنګه استعمالولی شو. نو لکه څنګه چې تاسو ګورئ د تیر په سر یو ځل بیا هم ما دلته یو فایل اخیستی د overflow.html په نوم باندې، او په دې فایل کې ما د html بیسیک کوډ لیکلی چې لومړی موږ سره ډاک ټیپ دی چې دا براوزر ته وایي چې دا کوم ډول ډاکومنټ دی یا دا کوم ورژن ډاکومنټ دی. د html5 ډاکومنټ دی موږ سره. دلته موږ سره html ټیګ خلاص شوی دی. html ټیګ کې دننه موږ سره هیډ ټیګ دی او هیډ ټیګ کې دننه موږ سره ټایټل ټیګ دی. ټایټل ټیګ نه علاوه موږ دلته سټایل ټیګ هم اخیستی تر څو موږ خپل CSS کوډ پکې وکړو، او دا موږ سره هیډ ټیګ دلته بیرته کلوز شوی دی. هر ټیګ چې html کې خلاصیږي هغه باید بیرته کلوز هم شي، نو هیډ ټیګ دلته موږ سره کلوز شوی. باډي ټیګ موږ سٹارټ کړی دی، باډي ټیګ موږ بیرته کلوز کړی او اخر کې موږ سره html ټیګ هم کلوز دی. نو راځو باډي ټیګ ته او دلته زه یو div اخلم او دته کلاس ورکوم div1. اوس راځم دې کې یو پاراګراف زه لیکم. اوس چې کله موږ راشو زو CSS ته او دته یو سټایل ورکو، نو زه ورته لیکم چې div1 دا کلاس د موږ سره ډاټا چې div1 او دلته ورته لومړی بارډر ورکو تر څو موږ په صحیح طریقې سره پر دغه درس باندې پوه شو. نو زه ورته لیکم بارډر او د دې چې کوم سره پکسل دی 2 پکسل سویلډ دوی لاین او ریډ
کلر کې دی وي. همدا ډول یو وایډ ورله ورکو چې د کوم پراخواله دی هغه موږ سره 400 پکسل وي او د کوم هایټ دی هغه د موږ سره 300 پکسل وي. دا موږ د ته فکس وایډ او هایټ ورکړم. اوس چې کله زه دا سیف کړم، سیف کول نو وروسته راشو براوزر ته دا ریفرش کړم، نو تاسو ګورئ چې دلته موږ سره هماغه دیف سره د هغه کنټنټ چې موږ پکې لیکلی هغه دلته موږ سره شو. تر اوسه پورې خو کومه ستونزه نشته ځکه ډیټا کمه ده. که چېرته زه راشم همدغه پاراګراف کاپي پیسټ کړم، کنټرول اس سیف راشم ریلوډ، نو تاسو به ګورئ چې اوس هم کومه ستونزه نشته ځکه چې د دیف کوم اندازه ده د هغه مطابق زموږ ډیټا صحیح ده. خو که چېرته زه بیا راشم دا کنټرول سی کاپي وی پیسټ کړم سیف راشو ریفرش، نو تاسو ګورئ چې زموږ ډیټا له دیف څخه د باندې راووته او دې ته وایي اوورفلو. نو تاسو ګورئ زموږ دیف چې کوم دی هغه دیزي پورې دی او د ډیټا له دې څخه د باندې راووتو. نو اوس راځو له اوورفلو پراپرټي څخه کار اخلو. همدغه لاندې راځو ورته لیکو چې اوورفلو او د دې چې کوم لومړی ویلو د هغه موږ سره هډن دی. کله چې موږ ته هډن ولیکو کنټرول سیف راشو ریفرش کړو، نو تاسو ګورئ چې کومه ډیټا زموږ سره د دیف نه د باندې راوتلې وه هغه موږ سره هډ شوه. همدا ډول بل موږ سره سکرول دی، که چېرته راشم د هډن په ځای سکرول ولیکم او کنټرول اس سیف کړم راشم ریفرش کړم، نو تاسو ګورئ چې دلته موږ سره دوه سکرول باره پیدا شو چې یو ته هارزنټلی دی او دا بل موږ سره ورټیکلی دی. ورټیکلی خو موږ سره آن شو ځکه موږ سره ډیټا ورټیکلی فلو شوی دی، خو دلته چې د موږ سره دا آن نه دی، دا به کله آن کېږي کله چې موږ سره ډیټا هارزنټلی شي اوورفلو شي. نو د دې چې کومه بله ویلیو ده هغه موږ سره اټو ده. کله چې موږ ورته اټو ولیکو کنټرول اس سیف کړو ریفرش کړو، نو سکرول بار به هله پیدا کېږي کله چې موږ سره دلته ډیټا اوورفلو شي. نو دا تاسو ګورئ چې موږ سره ډیټا ورټیکلی فلو شوی ده، نو موږ سره ورټیکلی سکرول بار پیدا شو. که چې د ډیټا موږ سره هارزنټلی اوورفلو شي نو هغه هم موږ سره دلته پیدا کېږي. نو عموما ټکسټ خو هارزنټلی نو اوورفلو کېږي، عکسونه اکثره وخت اوورفلو کېږي. مثال که تاسو درکړم د دې کوم وایډ د دازل اګنور هم کوم 300 په 300 کې صحیح ده. زه راځم دلته لاندې یو ایمیج هم راوړم، راځم ورته لیکم چې آی ام جی او سورس کې ورته لیکم چې ما سره ایمیجز په نوم باندې فولډر دی او د کې CSS ډاټ جپیک په نوم باندې یو عکس دی. نو دا ما راوستو چې کله راشل دا ریفرش، نو تاسو ګورئ چې زموږ هغه کومه ډیټا وه یا زموږ چې کوم هغه عکس دی هغه د باندې راغی، ځکه چې کوم آی ام جي ټیګ موږ اخیستی هغه موږ د دې دف څخه د باندې اخیستی. دا به دې نه کټ کړو او را به شو دلته دف کې به یې دننه پیسټ کړو. پیسټ کول نه وروسته زو اوس ګورو چې موږ سره څه چینجز راغلي. کنټرول اس سیف کله راشو ریفرش، نو اوس تاسو ګورئ چې هغه کوم عکس موږ اخیستی هغه دف کې دننه راغی او دلته تاسو ګورئ چې موږ سره هارزنټلی کوم سکرول بار هغه هم موږ سره پیدا شو. دا ځکه چې زموږ د عکس چې کوم اندازه ده هغه د دف څخه زیات دی، نو دا چې موږ سره اوورفلو شو. که چېرته موږ اوورفلو پراپرټي نه وي یوز کړی نو هغه به موږ سره شو کېږي. څنګه که زه راشم دلته چې موږ اوورفلو پراپرټي اخیسته دا دې نه لرې کړم کنټرول اس سیف کړم راشم ریلوډ، نو تاسو به ګورئ چې زموږ هغه عکس دی دلته هم چې ټکس هم اوورفلو شو، دا عکس دا هم د دې اندازې څخه د باندې وته. نو د دې لپاره موږ کولی شو د اوورفلو له پراپرټي څخه کار واخلو. اوس که چېرته زه دې ته سکرول ولیکم او دلته ما سره دوه سکرول بار شو کېږي، نو موږ بیا کولی شو چې دواړه جدا جدا کنټرول کړو. اوس زه وایم چې خیر دی زموږ چې کومه ډیټا ده هغه هارزنټلی او سکرول شوی، خو زما د هارزنټلی سکرول بار نه دی پکار. نو زه به څه کوم راځم به دلته او ورته به لیکم چې اوورفلو او x د هارزنټلی لپاره استعمالیږي، نو دا به څه کوم ورته ولیکم چې دا هډن کا، یعنی هارزنټلی چې دا موږ سره کوم سکرول بار دی هغه د موږ سره هایټ شي. نو دا ما ولیکو ریفرش، نو تاسو ګورئ چې هغه موږ سره هایټ شو، یوازې موږ سره ورټیکلی پاتې شو. که چېرته زه غواړم چې دا هم هایټ شي، داسې یو سچویشن راځي چې تاسو نه غواړئ تاسو سره دا سکرول بار یوازې هارزنټلی غواړئ، نو بیا تاسو کولی شئ راشئ دلته او دلته چې موږ Overflow-x لیکلی دا ورته Overflow-y کړئ او دلته ورته هډن ورته ولیکئ او ریلوډ، نو تاسو ګورئ چې اوس تاسو سره چې کوم هغه سکرول بار او ورټیکلی هغه لر شو، یوازې هارزنټلی تاسو سره پاتې شو. نو هغه کوم ویلیو چې موږ اوورفلو سره استعمالولی شو هغه موږ د Overflow-x او y سره هم استعمالولی شو. دا موږ سره د اوورفلو اړوند خبرې. که بیا هم څه پوښتنه وي څه غوښتنه وي تاسو کولی شئ ماله کمنټ پرېږدئ. تر بیا چې زه راځم تاسو په خدای سپارم. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.